Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Da Nakhy Mansara Zaim Li Hazali. Zaim Irfan Khan. Irfan Sahib, khsoraz mah ke zama pakor ke chikam da ubo da bor machine de hagi car pre khoda. Motor la me mechanic ra wa sagra to chi bilkul tik de. Car wagaira kho tik tak kai. په مل چیر د څه چل دی غره ټول چیر ماشين دم ټیک ته لکه مونږ ته نور یو بکی خو دی غره ټیک ټاک کې جوړه ټانک ایته خو دا کمی بلاند چې بور شوی دا غو بینه خې جوړه نو بیا مې ته ویل چیر څه چل دی نو لاندې یو ورځ دوب کې کار وکړم مې ماته چیر سر جستا دا او بودل ته چې کوم نه دا بل لاندې غرزی دی دی مال سبا کو ير و یمنګ به تقریبا نس یو لز پیزل لس میټر پپ نورم دا زیبم کنو دلتا بدا دغه نور مرکو ما تل داسنګ مل تقریبا یو دریک علامه مخ کې تاسو اتلس میټر لس میټر پورې تاسو دا پایپ نورم ډوب کړو یو دریو کالو کې بیا تاسو دا چلو شو ما غوا ته سر بودر په خبر عمومي مسله ده چې په خبر او بوت تقریبا په کال کې یو فټ یو نیم فټ چې کوم ده مسلسل غورځيږي دا او بو چې کوم وفاقي وزارت ته هغه پسنټ کې کوم دستاویزات جمع کړی نو هغه ډیر زیات خطرناک دی غره ټولې صوبې متعلق دی خو د خیبر پختونخوا 15 او د بلوچستان سلور ضلع هغه په نخه کړی دی چې دلته د اوبو سطح چې کومه ده هغه په درزنونو فټه لاندې غورځېدلې ده په 13 لسو کالو کې عرفان صاحب په دغه کې چې کوم لیکلي دی چې د خیبر پختونخوا دی وخت کې 35 ضلع دی او په 35 ضلعو کې 28 ضلع چې کوم دي الته د اوبو سطح مسلسل لاندې غورځي تا دومره خطرناک سیس دی مونږ ته اخکاری داسې نه خدا سیس خو خطرناک دی په اتی ضلعو کې خیبر چې کوم زمون قبایلی ضلع ده ټولو نه خطرناک ضلع ده او په قبایلی ضلع خیبر کې د اوبو سطح 74 فټ لاندې غورځېدلې ده په 13 لسو کالو کې یعنی دا یو ډیر 74 فټ چې کوم دی دا چې په 3 منګ تقسیم کو نو زما په خیال دا تقریبا 24 میټر لاندې دا اوبو سطح غورځېدل دی د مزل چې کوم دا غره قبایلی ضلع زاري زمونږ خزل دا لنګ زما د توقعونو غره هریپور او په هریپور کې د اوبو سطح چې کوم دا هغه 61.5 فټ غورځېدل دی یعنی تقریبا 40 میټر او یو نیم فټ یعنی دومره د اوبو سطح غلطا لاند غورځېدلې ده به زمون قبایلی ضلع مومن خاصم د دې اوبو د نشوالي د وجه نه لږه بدنامه ده خلک تل ترګیږي چې بیغي ال د چینو مینوس حساب کتاب نشته ال تا 57 فټ د اوبو سطح په 13 لسو کالو کې غورځېدلې ده او باجوړ سرسبز زرخیز علاقې د عرفان صاحب التا پسلورم نمبر دا اوغه دا 32.79 یعنی تقریبا 33 فټ یعنی 11 میټر دلته اوبو سطح لاندې غورځېدلې ده او قبایلی ضلع کرم التر اوبو سطح تقریبا 25 فټ غورځېدلې ده دا هغه ضلع دی د خبر پختونخوا چې دلته په لکونو تعداد چې کم دي خلک اوسېږي او تاسو پته ده صرف په باجوړ کې دی وخت کې د مردم شمارې مطابق دا غي صرف په باجوړ کې د آبادی شمېر د ټول قبایلی ضلعو نه سوال او تګیاد 11 لاک نه زیات خلک اوسېږي له سیب دغه چې کوم موږ دا ذکر کوو چې دا کوم رپورت مخه تراغله دي نو آبی وسایل یا د منیسټری اف واټر د ریسورسز هغه دا شوه دی او دا کوټ شوه دی چې دا سنټ یو اجلاس وو هغه کې تفصيلات غوښتل شوی او دا رپورت هغه الته جمع کړی دی چې کوم د ضلع دوی خود لري د خیبر پختونخوا هغه کې یو په سټل ایریا کې دا باقي سلور ضلع چې دا قبایلی ضلع دي یعنی خیبر دی باجوړ دی مومن دی او کورم دی بیا به دې کې مالګه هغه کتل چې کومه دا پورا رپورت ملاو شي دا غي په افیشل ویب سټ باندې یا په پیج باندې کومه تاسو دا غزه نه ملاو نشو ما دا سنټ هغه مو کتو کې دا رپورت جمع شوی نو هغه نه هم تاسو ډاکومېنټس ملاو نشو بیا ما هغه لګ نور سرچ کول چې دا کم واټر کرایسس دی کم د اوبو بحران را روان دی یا موږ کم خشک سالې طرف ته ځو او کم ابي ماهرین دي هغه دا خبر لري په خوا کړی دا چې راتلونکي جګړه جنگونه به په اوبو باندې کیږي بالکل صحیح اوس کمې زلې چې دا غي دي وجوهات خود لري یو بنیادی
وجہ صدا چې دا غي په وجہ باندې د اوبو د سطح کې کمی راځي. یو ټول خلکو ته معلومه ده چې دا غي غیر ضروري استعمال ډیر زیات کیږي او دا غیر ضروري استعمال بعد خیبر ضلع نه زیات په کم ځای کې کیږي، په پېښور کې به زیات کیږي. که صرف یو د هغې تاسو ته مثالونه درکوم چې دلته په کم سروس سټیشنو کې د اوبو کم استعمال کیږي، کم غیر ضروري استعمال کیږي، حکومت هغې لپاره یو قانون ضرور پاس کړی دی، خو اوسه پورې په هغه باندې چیک اینډ بیلنس هغه شانتې نشته چې هغه داسې ځونه کنټرول کړي او د هغې د وجې نه دغه چې کوم زمونږ واټر لیول دی نو هغه ورځ په ورځ باندې لاندې غورځېږي. یو بل وجه دوی دا ښیي چې لحاظ څومره زمونږ آبادۍ کې اضافه کیږي، د هغې هم یو ریزن دی، یو وجه دا چې د هغې په وجه باندې د اوبو سطح کمیږي. زه دې ته لږ بیا په خپله باندې کلیئر نه یم، هغه دا چې یو طرف ته آبادی په پېښور کې ډېره زیاته شوې ده ایز کمپیئر ټو باجوړ که مونږ اخلو یا که مونږ کورم اخلو یا که مونږ خیبر اخلو. نو آبادی په پېښور کې زیاته شوې ده، نو د دې واټر لیول دومره نه دی لاندې شوی څومره چې د خیبر ضلع لاندې شوی دی، ځکه چې دغه ځای په آبادۍ کې به دومره اضافه نه وي شوې. کرایسیس او دا سیزونه ولې راځي؟ د دې د وجې نه چې یاره دا اوبو دا سطح کمیږي، زمونږ بیا بیا زراعت په هغې کې به کمی راځي که بند راځي هغه به چېرته ولاړي، زمونږ کم کلایمیټ چینج چې دی یا د هغې پوجا باندې مونږ وایو چې یاره دا سیزونه کیږي، د ډیمونو جوړولو ضرورت شته که نه شته، که فرض که ډیم جوړ شي نو څومره اوبه څومره فیټ اوبه هغه مونږ محفوظ پاتې کولی شو، او که هغه نه جوړیږي نو دا څومره چې اوس ضایع کیږي نو ضایع کیږي. بنیادی خبره لحاظ صاحب دی کې راځي د واټر مینجمنټ چې کوم هغه نه شته، بدقسمته یې نه. او زه بیا هغه رپورټ کوټ کوم چې کوم په صوبایي اسمبلی کې هغوی جمع کړی احمد کریم کونډي صاحب، او هغه وایي چې زمونږ د خیبر پختونخوا د حصي اوبه نورې صوبې استعمالوي، او که فرض کا دا مونږ واټر مینجمنټ وکړو یعنی دې مونږ حساب کتاب وکړو او صحیح طریقې سره دا په استعمال کې راولو، نو صوبې ته د اوسه پورې د 586 ارب روپو نقصان شوی دی. که دا صحیح طریقې سره وای نو دا به صوبې ته آمده نو کوم چې بدقسمتۍ نه نه دی شوی. په دې کې پیپل پارټۍ حکومتونه هم تیر شوي دي، دی کې یو حکومت د دې ذمہ دار دی، قصوروار نه دی. خو د دې کې د خلکو قتل دا غواړي چې سیاسي جماعتونه راځي، نو آیا دا د دوی ترجیح نمبر ون ده که نه ده؟ بالکل نه ده. ډیم جوړول هغه ډېر یو غټ پروجیکټ وي، هغه به د حکومت ترجیح ضرور وي چې هغه په دې کې د بجلی پیداوار کې اضافه وکړي، هغه په هغه کې خلکو له نوکریانې ورکړي. خو چې په یو ډیم باندې څومره لاګت راځي، آیا دومره پیسې د حکومت سره شته یو کال دو کالو دریو کالو کې چې هغه د 100 ارب روپو د 200 ارب روپو هغه ډیم جوړ کړي؟ بالکل نه. خو داسې هم کرنه نه شوي چې تاسو ټول د صوبې چې کوم غیر ضروري څه سیزونه دي، څه پروجیکټس دي، څه هغه دي، د هغې نه تاسو پیسې راواخ او هغه په یو دغه منصوبه کې ولګوي چې هغې نه تاسو ته دوه فائدې ملاویږي، چې یو خو د بجلی پیداوار هغه دی، یو تاسو هغه کې اوبه محفوظ پاتې کړی شي او هغه کې روزګار هم خلکو ته ملاو شي. نو دوه درې دي خو نه، ځکه چې زمونږ بیا ترجیحات بدل وي موږ هغه طرف ته نه ځو. یو که صرف تاسو ته ذکر وکړم د ملکن ډیویژن چې هلته څومره سایټس دي او هلته څومره پورې کیپیسیټی ده او هلته څومره پورې ډیر په اسانه سره ډیر په کمو پیسو باندې دغه اوبه محفوظ کېدی هم شي، بجلی هم جوړېدی شي، او د هغې نه بیا موږ خلکو ته روزګار هم ورکولی شو. خو اوسه پورې په هغې باندې هېڅ قسمه کار نه دی شوی. موږ به ابل ورځ هم هغه ذکر کړی و د داسو د ډیم چېرې ډیم باندې کار روان دی هغه نه کېږي، موږ د مومند د ډیم هم ذکر کوو چې هغه روان دی نه کېږي، موږ د نورو ډیمونو چې دا وخت کې روان دي د هغې هم ذکر کوو. نه هغې ته وفاق هغومره پیسې ورکوي چې هغه په وخت باندې مکمل شي، چې هغه مکمل شي نو کافی حد پورې به دغه کمی سیلابي ریلې چې بیا راځي دغه چې کم د اوبو هغه دغه شانتې ضایع کیږي هغه به موږ باغې کې محفوظ کړو، خو اوسه پورې موږ هغې لپاره هغه شانتې کار نه دی کړی. خلک شته لحاظ موږ یقیناً چې آبی ماهرین نه یو، په دې سیزونو باندې موږ ډېر زیات نه پوهېږو. خو چې کم ډېر زیات سیزونه رپورټ کیږي او چې کم ډېر زیات ښکارا سیزونه دي، هغه دغه د دوه درې وجوهات دي چې کم د هغې لپاره هم صحیح مانو کې د هغې لپاره لار نه درېش ترې شوي یا د هغې مخنیوی نه دی شوی. ګوره بعضې سیزونه عرفان صاحب داسې وي چې هغه موږ خپل ګڼو خو دا خپل نه وي. تاسو پته په حیدرآباد کې ته بور نه شي کولی جی، حیات آباد چې زمونږ د پېښور کومه پوش ایریا ده، په حیات آباد کې بور بند کړی شوی دی د دې وجې نه چې پی ډی اے به تاله اوبه درکوي. ټیک شو. خو تاسو ته پته شته دی چې د هغې نه پس د ښار په هر ځای کې بورونه شوي دي. ایون زما ته خپل کور یاد کړه چې هلته بور شوی دی په نور مخته کې، چې هلته د اوبو د ټیوبویل هغه شان سیستم نه دی څنګه چې بې په حیات آباد کې دی. عرفان صاحب دې وخت کې د بور دا که ستاسو خیالي
دی وخت په قبایلی ځلاقو کې یا په بندوبستی ځلاقو کې چې کوم ماربل روزی حکومت په دې باندې باقاعده خ ټیک ټاک آمدن نه کی څکه چې دا د ریاست ایسټس دي د ریاستی اساساره تیل او ګیس چې روزی خو دې کې عرفان صاحب چستا په یو بلس مرد پټې دی او غلس وانه پکې راځي خدا د ریاستی اساساره تا نه په پټې خلی خو د ریاست بخپل عمل کیت غني دغه رنګ او به هم د ریاست ملکیت دی دا موږ چې څنګه استعمالو دا تاسو وختي ویل چې را سرویس سټیشن او دا سيزونه نو او به هم ښکارا د ریاست ته او د ریاست د دې تقسیم کار کوي د دې لپاره تاسو ته پته شته مختلف لګر پټو د لپاره اریګیشن دی اپاشي محکمه ده ورسره د کورون د لپاره چې کوم تقسیمي غا پبلک هیلت ده د ټیوبل وغیرہ چې لګي دا هغه کې او ټانکي وغیرہ جوړي په دې حکومت دا کاری چې هغه دي کې بریکس راوستي وي لکه تاسو به کتلی وي په دیر کې په سواد کې په دې ځین کې په غرونو کې غټه غټه ټانکي جوړې کړې شوې هغه ټانکي ته وبخیږي او دا هغه ټانکي نه به راغوزي دا خو یو وړخت په خبر هم په هغه خطرناکو علاقو کې دا چرته چې د اوبو ستا مسلسل غرزي ما تاسو تر خپل کور مثال زنه یم په خبر د پاره د اوبو تاسو ته پدوه د ایم ایم ای په دور کې یو پروجیکټ شروع شو چې د ورسک ډیم نه ممنګا اوبر اکوزو خو هغه پروجیکټ تر اوسه پورې پوره نه شاغ شن پغی باندې عمل درآمد نه شي دی بغیر دین علاوه د خبر پختونخوا دی وخت یو بل بل منصوبه ده هغه د مومند ډیم د مومند ډیم چې کوم دی دا دی وخت کې د دنیا په غټو بلندترین ډیمونه کې دی چې د کم هایټ 300 میټر دی یعنی اوچتوالی غټواله نه یادو اوچتواله ده ته یادو د 300 میټر دی او د دین بعد د پیښور شمالي علاقې ته اوبه ورکړې کیږي د دې تبا فلټر پلانټس لګي او فلټر کیږي تاسو مونږه د دې خانپور ډیم تاسو به عرفان صاحب خیال به موکړې وي د خانپور ډیم تقریبا 80% نه زیاته اوبه چې کوم دی دازي سیده اسلام آباد ته دازي ټکس لا ته دازي پندای ته دی اوبو ته په لار کې فلټر پلانټس لګي دي جی او دا اوبه فلټر کیږي او د دې نه پس چې کوم دی دا اسلام آباد پندای ټکس لا دا د ریزې نو ترازی او دا غي پکاره چې خبر په خوخت حکومت آمدن هم راشي تاسو دا غي بل وختي خبر هم کړ 586 ارب روپی خو هغه داسې سره آمدن نشته دی دی وخت کې د اوبو د سطح چې پکمه تیزی سره غورځيږي د هغې ټول نه غټه وجه د اوبو بے دریغه استعمال او بے دریغه راوستل دي د اوبو د لاندې کوي دا مطلب نه دی چې د اوبو موږ په زمکه واپس واچو لږ به واپس اقوبول به لاندې شي دا تاسو ته پته ده چې موږ اوبه بور کړې وي نو موږ 60 70 80 فوټ کې دا غیر پس د اوبو صفه اوبو چې کومې چینې شروع شي د دې وجې نه په قبایلی ځلو کې دا سچویشن ډیر زیات بدتر ده او په قبایلی ځلو کې ولې بدتر ده نمبر 1 یو خدای چې په تیر وختونو کې حل تبيخي د دې اوبو د ساتلو لپاره پراپر سیستم نه دی جوړ کړی شوی ایون د پرویز مشرف سے په دور کې سلیک ډیر غواړ کې استاخیل ډیمو نه جوړ تاسو وخت دی بل خبر وکړه د ډیم دوا بنیادی فائدې وي لومبای اولنۍ فائدہ چې کوم ده نو هغه کوم ډیم چې وي ناغه ته موږ ملټی پرپس ډیم وایو عرفان صاحب داغي بنیادی د پټو د پاره اوبو سٹور کوي دیم چې کوم سیس ده هغه د دې لپاره چې دینه به بجلی پیدا کوي او د دې دریم پروډکټ چې کوم نه چې دې ته فلټر پلانټ لګي او دا خلکو لور کوي د دې وجنه د اوبو د وسایلو د چې کوم د بنیادی حکومت ترجیح خبره کوي د اوبو محفوظ کولو یا د غیر ضروري استعمال هغه ودرولو باندې نو ډیر زیاتې اوبو استعمالي کې تاسو مو وی چې کورنو کې هم غیر ضروري استعمالي کې نه زیات کم چې تاسو د پیخور د سرو سټیشن او تعداد رو باسې نو د یو نیم سل 200 نه زیات وي هغه کې روزانه بنیادونو باندې څومره هغه استعمالي کې او چې کوم اوبو استعمال شي نو هغه موږ دوباره هم استعمالول شو خو دغه لپاره سم نشته ډبلیو سی سی پی تیر کال یا یو کال نیم مخکې او دوه کال مخکې یو ښه آیډیا یو ښه تجویز د هغه مخکې راغلی و هغه د او چې کوم اوبو استعمال شي په سرو سټیشن کې ایون هغه اوبو چې هغه استعمال شي په جمعهتونو کې چې باید خلک اودس وکړي او هغه شي او بیا دغه هغه ریسایکل کول یا د هغه صفا کول هغه بجای د دې چې موږ هغه غټي ټانکر ډکې کو او هغه اوبو بیا
دغه بوټول ورکو د هغه باندې بیا په سړکونو باندې چلکاو کو یا هغه موږ په دې شیزو کې استعمالو هغه وج هغه وب هغه هم به زر روي او هغه موږ دغه مقصدونو لپاره بیا هم استعمالول شو او هغه باندې سو دومره زیات خرج هم ناراضي خو هغه ايديا سره سو کار شانتي اګري نشو ځکه چې هغه اختیار بیا ده یو کس نه وی هغه بیا د سو کسانو نه ادارو او هر یو سره د بل درای سره بیا بجای د ځای اپریشیټ کی هغه هغه سره اختلاف لري هغه هغه نه کوي دا یو وجه کې دي چې موږ دایو چې کریډټ دا یو کستلال شي زموږ په کریډټ باندې بیا سره نشي خو چې کوم غټ هغه کې دي لپاره لغاسه وایي چې دا 2025 ابي ماهرین چې هغه وایي چې کال 2015 کې بعد پاکستان ډېرې زیاتې علاقې به داسې وي چې هغه به د خشک سالې سره مخ شي دا تاسو چې اوس کوم لیول یادوئ چې 74 فوټ نو دا به 100 فوټ نه هم لاندې لاړ شي او دا امکان دی چې هغه ځای کې بیا هغه شانتي اوبه نه وي یا چې هغه څه وخت خپل ضرورت ترسره کوي نو هغې لپاره به میلاو شي خو اضافي یا ډېرې زیاتې اوبه هغه ته نه میلاویږي نو یو خو دا هغه کوي دویم هغه کې دا خبره لیکلی شوې ده چې کم دا وخت کې 80% آبادی ده زمونږه 80% آبادی د پاکستان په سلیریش مختلفو ضلعو کې خارونو کې هغه کې چې کم ده هغه خلک اوسیږي نو هغه ته اوبه نه ملاويږي او زه تاسو یو مثال درکوم په کې ده کراچي غونډې خار خلکو ته هغه شانتي ډېر لوی مسله ډېر لوی مسله ده دویم هغه چې دا خبر دی چې راځي یاره کوم اوبه مونږ سکو آیا دا د سکلو قابل دي د دې کې نه دي پی سي اس آر دلته ولې باټري ده او دا هغه مختلف رپورټس مخې ته راځي چې یاره نن سلیریش خبر پښتونخوا د خیبر پښتونخوا د 80% نه زیات آبادی چې ده نو هغه ګنده وبسکي مختلف بیماریان هم د هغه سره راځي کومګ بیا هغه کې ډیپټ زونو ډېر زیاتې بیماریان هغه چې دا د اوبو د استعمال د وجنه هم کیږي ټول هغه ټیو بیماری پکې د مهدی یادولې کیږي چې د اوبو استعمال سره د مهدی دا مرزونو د زونو کې هم زی دا غیر صفای د لپاره هم سه تنظیم ساغه نشته تاسو وګتلی چې د نیرونو کمی صفاو بوبو وی هغه سمره غنده شوی دي او هغه غنده او به اوس موږ خپل زراعت لور کو هغه باندې بیا موږ خپل فصل هم او بکو هغه نه بیا موږ په هغه کې سبزیان هم باغ باندې او بکو او هغه سبزیان بیا موږ مارکیټ تراوړو کاغه بیا هم دغه غنده او بو داغي پیداوار نو هغه سمره مزر صحت ته هغه سمره صحت لپاره نقصان دی یقین په هغه باندې طبی ماهرین خبره کولی شي او مینجمنٹ حوالے سره لحاظ سے وہ سب پوری ہاو عمر کار چانه د کله کم شي پکاو ز د توانائی د دې ذرای د بچت د پر د عرفان سے یورپ یو ماشوم او هغه ائیڈیا ور کړي وا چې انډ نارملی منګ په اوبو کې وښو نو دا منګه تقریبا د 15 منټو پوری شو نو کومنګ دی اوبو کې د چلو کې دا سلور منټه وښو او به دا یو منټ له اوبو بند کو یو منټ په دغه اوبو کې پرو یو منډ اوبو دومره ګرم والی چې دې ته د نور هیټ ضرورت نه دی نو د یو منټ سره په یورپ کې سمره توانایي بچ کې دی شي د دې نه به تاسو اندازه لګوي زمونږ په کورونو کې نلکی کولاوي تاسو په پته ده یو عمومي زمونږ په بازارونو کې د نلکو ټوټي نه وي ایون په بارانی ملکونو کې چې کله د اوبو په میټر دی التا په برتانی او په دې نو کې نو التا تاسو په پته غوډه چل کوي د اوبو د استعمال هغوی د شاور نه دال تډیر لگژری لامبل دی الته د بالټی استعمال اوسم کیو دا غی غټه وجدا خود لکی چې د بالټی او به کم استعمالیږي په نسبت د شاور یعنی دومره زیات هغوی د دې شیزو نه احتیاط کی تاسو وختي خبر وکړه چې ملټی پرپز د اوبو استعمال هغوی د کچن اوبو ته لاندې او سیز لګولی او اقوبه د واشوم د کموډ د پاره به استعمالی لکه اغه اوبه د لوخو د پاره استعمال شوي او هغه وب بوس د کموډ د استعمالي زه ما هاي وایډیا کتلې او چا شیر کړو په سوشل میډیا باندې ډېر خو اچي کمزې کې شینګ هغه جوړ کړې ده کمزې کې به تاسو لاس انځې کمزې کې به مخ وینځي او هغه وب توي کیږي نو د هغه نه چې کم پای پون هغه لاندې نه لیدل نو کوښوي د هغه نه پای پور کړې شو د کموډ اچ کم ټینک ای وي چې کمزې کې وب حل ته سٹور کیږي نو هغه وب باندې تاسو مخ هم لوینځو لاس هم وینځو هغه ال ته هم سٹور شو هغه مقصد لپاره استعمال شو لګي هغه وب چې مونږه د دوه مختلفو مقاصدو لپاره استعمال او هغه یو وب مونږه د دوه مقاصدو لپاره بیا استعمالو د پیخور دغه چې کوم دی په خطرناک ځلو کې عرفان صاحب ووس نه صرف ته یو چې کوم من کتون کې دیږي ته دی وکړي بلوچستان درې ضلع دي ډیره بوکتی نصیر آباد او سوست دی درې ضلع کې اوبه غیب شوې دي یعنی دا نه چې چرته کوم سمغه تل ته پسې یو بیل خو نارمل وبال ته اوس نشته
دا د اوبو انتهایی خطرناکه شر ده او که موږ د خپل راتلونکي نسلونو دپاره دا سیز بچ نه کوو. نو عرفان صاحب دا موږ چې ویلې چې راتلونکي وخت کې پل نو په هغه وخت کې به موږ ته خلک کنځلې ویناګانې کوي راتلونکي نسلونه چې ستاسو سره اوبه وي تاسو سره چینې وي او دا سیزونه او تاسو دا کار نه دی کړی د دې زموږ د حالاتو هم تاسو ذمهوار یې یو وړه شان دمه اخلو. پروگرام کې وزل بیا هر کله لحاظ سے غټ اختر را روان دی او د غټ اختر د بارا وفاقی حکومت خلکو لا غټه تحفه ورکړې ده او پرائم منسٹر سے پقوم باندې احسان کړی دی چې پیټرول یې 50 روپۍ او 50 پیسې ګران نه کړل چې کوم هغه ته اوګرا ریکویسٹ کړو چې تاسو 11 روپۍ موږ تجویز دی چې د پیټرول په قیمتو کې تاسو اضافه وکړئ. خو عمران خان صاحب د دې سره بالکل اختلاف ظاهر کو وفاقی حکومت ابسولوټلی نات او دغه عوامو ته به زه ریلیف ورکوم ځکه هم داسې فیصله نشم کولای چې د هغې د وجه نه عوامو ته هغې د وجه نه خلکو ته تکلیف ملاو شي د هغوی باندې زه بوج واچوم. اوګرا سفارش وکړو چې تاسو 11 روپۍ پی لیټر پیټرولو قیمت زیات کړي عمران خان صاحب په قوم باندې احسان وکړو او هغه صرف 50 روپۍ 40 پیسې د هغې منظوري ورکړه باقي 50 روپۍ یا 50 روپۍ 50 پیسې هغه به بوج به څوک برداشت کړي تحریک انصاف حکومت دا بوج به په عوامو راتلو خو دا ذمہ داری وس واغستله د تحریک انصاف حکومت چې موږ خپل عوامو له تکلیف بالکل نه ورکو معنی کنه او لږ به خیر دی په دې کې تاسو هغه وکم تحریک انصاف د یو دغه سره خلک لږ اختلاف کوي ویل چې کومې منصوبې له سنومونه کړي نو هغه ټول له تباهۍ سره ریلیټډ وي یعنی سونامي داسې ټایپ کنه او هغه سره تباهۍ راځي اوس هغه تبدیلی خلک وایي رسد نه راځي یا دا هغه دي دې کې تاسو وګورئ چې مخکې به په میاشت کې یو ځل د پټرولیم په قیمتونو کې اضافه کېدله د میاشت په اخره کې 29 یا 30 تاریخ باندې یا کله 31 میاشت 30 باندې به وشوه اوس دې ځای کې دا تبدیلی راغلې دا چې په میاشت کې 2 ځله موږ د هغې قیمتونو کې ردو بدل کوو ردو بدل نه کوو قوم غم دی کنه قوم غم یو دا موږ کوو چې په 15 تاریخ باندې کوو د میاشتې یو موږ دا کوو که 150 نو په یو کم 150 په 29 تاریخ یا په 30 تاریخ باندې موږ کوو یعنی میاشت کې اوس 2 ځله کوو د دې میاشتې حساب کتاب دا دی لحاظ صاحب چې په دې میاشت کې پیټرول قیمتونه 1 لیټر هغه 9 روپۍ او 53 پیسې یا ته تقریبا څه تاسو وایي 9.5 روپۍ 1 لیټر هغه کې اضافه شوې ده دا دوه وختونو کې شوې ده هرګز دا مقصد نه لري چې رګنه تاسو وایي هغه د 13 میاشت کې شوې وه یعنی په 29 یا 30 هغه کې شوې وه جون کې شوې وه او اوس په 14 جولای کې نه خو په جون کې شوې وه دا په جولای کې ده نو موږ به د هغه 15 ورځو او د دې 15 ورځو یعنی د 15 جون نه واخله د 15 جولای پورې موږ به دې وخت کې د پیټرول په 1 لیټر قیمت کې 9.5 روپۍ اضافه کړې ده خو بیا هم هغه ډېر زیات غمخوار دی زموږ شي لاسه بجای د دې چې موږ خپل خبرې کوو موږ نن د پیښور د خلکو سره یو څو خبرې اترې کړې دي چې دا کم قیمتونو کې اضافه شوې ده نو هغه کې د خلک سوې تاسو هم واوري دا 15 روپۍ نور هم ګران شو نو شریف وخت کې 67-65 روپۍ لیټر او وسه دا 118 روپۍ لیټر بشي عمران خان ته موږ دا درخواست دی چې مهرباني وکړي چې لو خوراک موږ به غریبانو باندې چې بالکل والله بس پیټرول ګران شو سر جان شوی موږ خوشاله وو غوس واپس ګران جو سونه زیاته چې عمر زیات نقصان کیږي کنه لکه عوام جب تم لکه زور راځي نو دا به وایو چې بس والله هر ځکه ګرانی دا موږ الریډي زمېډي سرکار کوم نو ولتم بس دا کیسی رواني دي نو بس ګور وس کیږي ان شاء الله الله به خیر کی بالکل زم چې سونه کم کی مخکې د نور په حکومتونو کې 90-95 اسی دارې ټونو او د عمران خان صاحب حکومت کې چې کم دی 118 ته په سبا د خیر ورسی بالکل دې سره چې نو ټول ګرانی راځي او ارشه ګرانشي او ټول سر په غریب سړی راځي مخکې وچانو میاش کې وګرانی د لوس په 15 ورځو کې ګرانی مخکې به کال کې بجټ راتلو ګران به ټول کال او ماغه قیمت چرته یو روپۍ به زیات شو سلورنی به زیات شو اوس چانو 10 روپۍ 15 روپۍ 11 روپۍ ګرانی روز په ورځ دا ګرانی کې دا ټول اثر ار یو شی ور سره ګران شي یاره دوه ګاډیم ګران شو پټرولیم ګران شو هر قسم تبای جوړه کړی دا جی نه ګاډیو سغشته شو نه ګرځولې شي کوم به کې نه پټرول مهنګا کار دین کدی روټي مهنګي کار دین کدی دال مهنګي کار دین اے غریبانو خون چوس دین
لیاسی دغه موږ بهر وته او دغه روډ باندې خلکو سره خبرې وکړو مقصد داو چې د خلکو آواز موږ او خلکو ته شته د خلک زدي خلکو زدي خلکو ته خبر وکم جی داسې پیمان خلک کار دی چې چانه ته پوس کې کنه هغه خبره ته په ټي وي په سکرین چلاولې نشي خلک دسه حت قار دی اوس موږ دې طاقت ترازو باندې خبرې کوو چې را دی کې اضافه شولند خلکو دغه ردی عمل مخې ته راغی او دغه نام بل غټ کار چې موږ کوم کتو چې او کله اضافه څنګه اعلان شو نو هغه وخت سره د پیښور پېټرول پمپ کې پېټرول غیب شو مالکانو چې نو هغه خپل ملازمینو ته وی چې تاسو د پېټرول استعمال بند کړئ چې تاسو پېټرول ماچوي وجه څه ده چې کوم هغه سره الډی سټاک پروت دی چې کوم هغه په ارزان قیمت باندې سلويخ سره 50000 لیټر یو لاکھ کړی دی یا د دین هم زیاتی چې تاسو 50000 لیټر په یو پېټرول پمپ کې تیل پراته دي او هغه په ارزان قیمت باندې اغست دي او هغه کې تاسو 50 روپۍ اضافه وکړل نو تاسو په یو فیصله سره تاسو په یو 2.5 لک روپۍ یو کستا فائدہ ورسول خو د دې شاته بیا کم خلک نور د دې په شا باندې دي چې هغه د دین سومره هغه کړی یو بحران راغله د پېټرول او هغه حواله سره یو کمیټي هم جوړ شو هغه کې د قربانۍ ګډورې جوړ شو لاندې افسران چې په کوم کیبینټ کې ناس خلکو او د هغه د دې کمپنیانو سره باقاعده د هغه باغې کې شیئرز دي 50% شیئرز دي هغه په کیبینټ کې وسوم ناس هغه خلکو ته چا هم سو نه ویلې او هغه معاملې هغه رپورت شته هغه په ځای باندې پاتې شو دا داسې حکومت ته داسې عجیب حکومت ته چې په چاړه باندې وي به په در باندې آسان کړي ځلې مې په تو په خمینه ایشته لکنه په چاړه مې والل بدقه کار دی حالانکه موږ ته ویلې شی وو چې دا په تو په ولا خو ته موږ په چاړه یو دو گزاره والی پیزه گزارم والل شهباز گل صاحب دو وزیر اعظم ترجمان دی جی پر اسکرین باندې کائنڈلی پروڈیوسر صاحب داغه یو ٹویٹس لمبے او چلوي ووري وزیر اعظم عمران خان کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے حوالے سے اوگرا کی سفارشات کے برعکس عوام کو حد درجہ ریلیف دینے کا فیصلہ جی عالمی منڈی میں گزشتہ کئی ماہ سے پیٹرولیم کی قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں اور اس کے پیش نظر اوگرا نے پیٹرول کی قیمتوں میں 11.40 یعنی 11.40 روپے فی لیٹر کی اضافے کی تجویز دی گئی تھی دڑوں پہ ہوئی سمرا کٹ دغه دی بیا تا ګورا پر بل ټویټس کې سوې بل ټویټ کې وای شباز گل صاحب چې کوم د وزیر اعظم صاحب ترجمان دی وزیر اعظم نے اوگرا کی سفارشات کے برعکس عوام کے مفاد میں پیٹرولیم کی قیمتوں میں صرف 5.40% کا اضافہ کیا اور ڈیزل کی قیمت میں 2.56 فی لیٹر کیروسین کی قیمت میں 1.39 روپے فی لیٹر اور لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 1.27 روپے فی لیٹر اضافی کی اجازت دی گئی مغل والا بادشاہ نے اجازت دی گئی اور دق نلان دلی کی کہ اوگرا تجویز کے مطابق پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافہ نہ کرنے اور عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنے کی غرض سے کی جانے والی اس فیصلے کے نتیجے میں پڑنے والا بوجھ جو ہے وہ حکومت خود برداشت کرے گا جیب نے برداشت کی د دین او گورا لکه کلا چې دلیل ختم شي کنه نو د مدارین نه دوی بتا ته لکه پاگل گی مار بده او دلته او مار دے او دا بت یو پټاری خي او غشي د دوی حد ته وګوره دوی وکین دا ټول قوم نه ده د پرې پوز روټي خوري خولی نه خوري په پوز روټي خوري د د اس نم نه دی خبر پاکستان به خطه کې تمام ممالک کی طرح عالمی مارکیٹ سے پیٹرولیم مصنوعات خریدتا ہے جی آج کے اضافے کے باوجود اب بھی پاکستان میں پیٹرولیم کی قیمتیں خطے کے باقی ممالک کی نسبت کم ہیں انڈیا سے تقریباً 102 روپے فی لیٹر کم ہے ستاد انڈیا سر تو کمپیرزن کے نو تو انڈیا سر پر روزگار کم کمپیرزن کا کرنا تو انڈیا سر پر انفارمیشن ٹیکنالوجی کم کمپیرزن کا کرنا دے وقت کے پٹرول دنیا کی انڈین ویکسین استعمالی تا دا غو ویکسین است دغه کړی ستا د دوای نو سره دی دغه د دوای کم ڈائیکلوفینک ګولۍ چې ته په 120 او 150 روپے خرد انډیا په 100 روپے په خپل ملک کې خرڅی لکه خود دغه مه احسانو کوي کړه تاسو صرف دې ته لګي ها کمپیریزن صرف دې نه کوي کمپیریزن دوی تاسو سره چې کم نه د سریلانکا هم کوي د بنگلاديش هم کوي په بنگلاديش کې دی وخت کې د روزګار شر چې کم ده د بے روزګاری شر ابل ورځ مونږ ټاپیکو چې زمنګ سومره ده او هغوی زمنګ د نیمه نه هم کمله ټیک شلو یعنی دا د زماو ته کم تنخالو او زمنګ آمدن دی د ملک مجموعه آمدن د زمنګ چې کم دی
اوسم چې کم دیغه تین تنه دی رسیدلې او د بنگلاديش د نو نه باو شوه دی دا غزي کې ولې کم پارزن نه کې ځکه چې دا خلک په پوزو کوزو روټي خوري چې د پاکستان پر کیپټا انکم څومره دی او د بنگلاديش پر کیپټا انکم څومره دی یعنی پر کیپټا انکم مینز چې د یو کس د انډیویډوال پر دی واحد جمع آمدن څومره دی او په بنگلاديش کې یو کس آمدن څومره دی نو هغه تاسو کمپیرزن وکړئ نو هغه د پاکستان نه دا غي ډبل دی یس ټایمز 3 ټایمز هغه یس سیوا دی ایکچوال فګر کزو ور کوم پای کې به غلط شمه خو اندازې نزار غویم چې هغه دینه 2-3 ټایم بالکل بالکل سوال اوس موږ اته سوچ کوم خبره کوي چې هغه سره موازنه نه کوي دا نه کوي کوم حکومت ته دغه هغه لپاره خلکو لپاره پکار دسی دي حکومت د پاره دسی خلک هغه پکار دي د خلکو د پاره چې دوی دا سه هم وي او دا خلک په دې باندې یقین وکي او هغه خپل ایجنډا هغه دروغ وي هغه د سه هم وي هغه په دې خلکو باندې امپلیمنٹ کی یا هغه باندې امپوز کی یا اس کی یا هغه د دومره باور ورکی چې او بس په عالمی دنیا کې خدا کار دی نو الته زیات دي خو دوی هم زیات کړل دا سه دومره ګرانه یا دا سه دومره غلطه خبره نه ده په قول د دوی دا روایت دغه ځایونو کې ډیر زیات دی هغې ته پکار هم دغه شانتې خلک دي چې یاره هغه دروغ وي او دروغ هم داسې دروغ وي لحاظ صاحب چې څنګه ټویټ کوي نو خلک په هغې باندې په هغه وخت یقین وکړي چې یاره او مشیر صاحب څومره رښتیا وایي څومره دروغ وایي خو چې څومره پورې د دغه خلکو تعلق دی تاسو د هغې باډي لینګویج ته وګورئ چې د هغې باډي لینګویج همیشه څه پاتې شوی دی که هغه د چوهان صاحب په صورت کې وي ترجمانو یا هغه د فردوس شي خوان بیبي باغی کی وی یا هغه پکې رالو یا د شانتی فواد چودري صاحب هم کله کله چټکلی مټکلی پری دی هغه هم دا خبرې کوي فواد چودري صاحب هم دا ټویټ کړي او اوس دا دی چې بجای د دې چې یرا خلکو ته حقیقت وایي بجای د دې چې هغه ټینک ټینک را مخ کی بجای د دې چې هغه 200 ټیمو هغه ماهرین راشي او هغه مونږ په دې خبرو باندې په دې باندې کنوینس کی چې چا به دا خبره کوله چې د پیٹرول قیمت کم سے تخی جی نو سمرا نقصان کی گی سمرا آمدن کی گی عالمی مارکیٹ کے یو بیرل دھاگے سے قیمت تھے اور دلتا دھاگے سے قیمت تھے اس دگا پیسے دا ایکسٹرا چاسو اصول ہوئے 55-60 روپے یو لیٹر پاگا باندھے دا پیسے چرتا جی دا پا کمت کی خرچ کی گی کانفلیکٹ آف انٹرسٹ چرتا دے او کمپنیانو سر چام واہی دی کڑی دی او پسک شرائی دی شوی اگا خلکو تا سمرا کوٹا ملاوی گی او بیا چې کوم هغه سپلای کوي د هغه تیلو معیار څه دی دا یو پورا لحاظ دی سره ما پورا رپورٹ سره هم ډیپت کې پاره کې مونږ لاړ شو چې را دا چې زونه کم ځای کې کړی بالکل خلک بم کنفیوز شي خو مونږ په دغه موجوده فیصله او په دې زونه باندې باندې کړی خو ارفان سي د دې نه کیږي بس دا بالکل ټول یو سره انټر لینک دي تړلې شي وې دي 500 روپے اضافه شولا اختر را روان دی خلک دی خو مزدوریانه کوي څوک دلته روزګارونه دي چې څوک دلته نوکریانه کوي دا خلک به د سبا بل ورځ نه خپل ځی کورونو ته تاسو ته اسه هم پته ده چې په عام حالت کې چې یعنی پېټرول نه ګران نو دغه گاډو والا هغه سواد تزي هغه دیر تزي بونیر تزي هغه ډی خان تزي چرته هم ځي چې کومه قیمت وي کم کرایې وي د عام روټین کې هغه دغه ډبل اصول اکثر دین زیات هم ډیره کوي بالکل اوس چې کله دا سيزونه په دې کې قیمتونو کې اضافه هم وشو هغه ته هم یو کولا ولار لار ملو شو او هغه خلک چې بیا دا ستو کې نه هغه جنگ جګړه هم راځي زور بچاله راځي عوام له او هغه خلک بجګړې کوي چې فیصله کړل یا سه هغه خو په 200 پهلې کاپټر کې نه په 500 روپے په 500 روپے لګا 200 روپے کې وته لیټر کړل نو په صحت باندې اثر نه کوي او نو هغه خلک دی چې راکم خلکو نمنګ کول نو هغه هم د موټر سایکل والے خلکو دغه خلکو چې راغوي لګلګ استعمال وی ادا کوي بل هغه کې بنیادی خبره چې فرض کا موږ یو طرف ذکر کوو چې موږ زموږ کوم کنستراکشن انډستری دا یا زموږ کوم دغه سېکټر دی موږ هغه ته لګ ریلیف ورکو یا موږ دیتا توجه ورکو چې دا راوچته شي اب څنګه راوچته کیږي چې یو کنستراکشن کمپنی دا که فرض کا یو کار کیږي یو څه کیږي او هغه هغه د پاره سره مټیریل راغواړي د کمز نه د گوادر پورت نه د کراچۍ نه نو هغه برازي بای روډ او هغه پسې کی راځي اسه په بوخ هغه ګاډنه نه روان او په پېټرول او ډیزل او راځي نو دا غوړي پر لیټر دومره اضافه وکړه چې هغه دا زور بسل او هغه عدد یې پوری
سل یو نیم سل 200 لیټر اغه تیل سی زی دا اغه قیمتو کې الته اضافه راځي نو اغه به کرای به سی واقعي اغه دغه کرای سا واقعي د پروډکټ قیمت به سی واقعي دلته کل را ورسی اگر ا مټریال او هغه نیو پروډکټ جوړیږي هغه نه یو سیس جوړ شي نو قیمت قیمت کوس 50 روپۍ نو اغه به بیا ته 80 روپۍ ملاويږي یس ځکه چې هغه ته به اغه سیس ملاو شوی ګران بالکل صحیح هغه ولا ټول کاسټ بیا په سپوسی اچي دغه په قیمت باندې به اچي هغه باندې بیا اضافه کوي بهر حکومت په خپل کارونه په دې پروګرام په دې کې ودلته دوه خبرې به توکم دا سمند وزیر اعظم د ترجمانانو د دې مخته ته یو خلګي په پوز دا کوي روټي خوري هغه جج سیبو یغه یو سړی ته ویل لې چیرې پتا باندې پیزه کسان غواهان ورکي ویل غویل چې جج سیب زبدل 1500 سه نور راولم چې په ما غوي نه ورکي او سوچ ته کا دا دغه دلیلو وزیر اعظم سیب په قومي سملې کې د امریکای متعلق یو تقریر وکړ او سار له خلکو کا د سلورو روپو نه زیات تیل ګران کړل او خلکو ته ویل چې ابسولوټلی ناٹ والے ایچ بی او په انټرویو تاسو گزاره کوي 20 روپۍ ورپسې نورم ګران کړل 20 روپۍ دا هغه حکومت ته چې دا زما ته نه د ابسولوټلی ناٹ ضرورت ته ما ته نه د امریکای د دشمنی ضرورت ته زما خلکو ته د عوامو ته د ریلیف سپوزیشن نه حدا دی چې بل ورځ لدی وخت سروي روان دي سروي خو خپل نشته در ټول پنجاب د سند راځي اټومیټیکلی به هغه قیمتو نصیب کیږي چې تاسو وختي خبر وکړئ چې پروډکټ دا ډایرکټ پروډکټ دی نه یو کریډ باندې دوی هغه شته یو خبر دی کریډ باندې ضرور د علي حساب چې تاسو به کتلی چې کله هغه اولنې له راغې د کورونا نو چې دوی ته پته ولګي چې اوس عوام ډیر زیات سفر کیږي نو دوی د عوامو د خاطر د برا قیمتو نه بیا راوړیو 85 روپۍ ته یا 80 روپۍ پر لیټر ته هغه قیمتو نه بیا دوی را کوس کړیو نو هغه د دوی په کریډ باندې یقینا چې شتا چې او هغه کې دوی قیمتونه کم کړیو کریډ ځی کنه هغه اوس بل خبر ده چې عالمی دنیا کې جازونه ټول بن شو عالمی دنیا کې د پېټرول استعمال ډیر کم شو سعودي عرب په خپل باندې جړل چې راغی نه تیل وسوک واخلي نو په عالمی دنیا کې د تیل استعمال د سره کې دون هر یو سېکټر بند وو خو او قیمتونه په خپل کې ډیماند نو خو کریډ بیا هم ځی کنه طریق انصاف حکومت کې وکنه یار والله س ظالم نه س ظالم کریډټ دیوال خو عرفان سے پر اتلو اتلو کړه ته خبره کوم تا ته پته شته د احسان دوی تاسو وخت ویل چې 5 روپۍ 60 پیسې وکړي کړه 60 پیسې وکړي کړه او جی او په یو لیټر کې او اسه کدا دی اوګر سفارشات کړي وي او پاغي کې او ته ویلې وي چې موږ 60 روپۍ فی لیټر اضافه کوو او به 5 روپۍ 40 پیسې کړه والله تا به بار کړل او ډول براغسته و دي خلکو والے چې وګوري دا تا چې کوم پیسې والے هغه به 55 روپۍ 55 روپۍ 50 60 پیسې وې چې کوم دې به پیسې ارزان کړي یو ډېر شاند ماخلو ویلکم بیک ټو دی شو عرفان صاحب دې حقایق پټول چې کوم دی د دې یو عجیب دغه خطا ته پته د حقایق په دې دور کې دغه پټول چې کوم دی ممکن نه وي پرون د کوهستان علاقہ برسین چرته چې دغه سره نږدې داسو ډیم جوړیږي دا د اپر کوهستان علاقہ را یو چینه الته چې کوم دی دغه داسو ډیم د پاره چینیانو د پاره د کالونی جوړا کړی شوی دی اوغه مکمل پاکستانیان بغیر ایسو کومه غیته نه پری او په سکیورټی کې د فرنټیر کور په سکیورټی کې دا بس زی اول تا غچینیان رسی او د ډیوټی نه پسی واپس راولي پرون چې کومه حادثه وشول دغه حادثه یو اني شاهد سرما پرون په ټلیفون خبره کړې چې پرون هغه معاملې نه ویل جوړو نو ځکه ما وخت کې ونقلله هغه ویل چې د بس کې دماکاو شول نو دای بالکل چت کا او بیا دغه نه پس لاندې راوړل هغه وخت کې په دې بس کې لومبې شپږ چینیان او ورسره سلور پاکستانیان چې پاره کې دوه د اف سی اهلکارو به پاره کې درې چینیان نور په حق ورسېدل او د غرنګا دیار لس کسان چې کوم دی په دې حادثه کې جان بحق شو بحق شو په دغه جان بحق کې نه چینیان دي په دې بس کې ټوټل عرفان صاحب یو سلويخ کسان ناستو او په هغه کې او ودرش چې کوم دی دا چینیان انجنیرانو سرویر دو دو دغه ډیم کې سوال دا په بین لقومی توګه ډیره غټه ایشو ده چې را پیښه شوه پرون دفتر خارجه چې کوم بیان جاری کړ نغه بیان دا بیان نو لطیفه خو خیر لطیفه یس زکه چې لطیفه ومه جی لکه یو حد کنه
چې دی بس کې میکانیکل فالټ راغلی او د میکانیکل فالټ د وجې نه دا بس لاندې راوغورځېد او بیا په دې کې ګیس لیکې جوړ شو او د هغې د وجې نه بس اور واغست. دا وه دا یو خبره. بیا د هغې نه پس زموږ وزیر خارجه صاحب چې کوم دی چین ته چین امباسي ته لاړه دی او هلته یې وویل چې دی کې د باردو ماردو اس استعمال نه دی شوی. وضاحت یې وکړه تاسو به دا د هغې نه پس نن فواد چودري صاحب ټویټ وکړه او یو سټیټمنټ یې جاري کړه چې نه په پرونی دماکه کې تاسو ته پته ده چې پرون کما یعنی د کوهستان دماکه شوې وه په هغې کې موږ ته بارود میلاو شوي دي. موږ نور هم تحقیقات کوو. پرون هم چین ښه ټیک ټاک ریاکشن ورکړو چې پاکستان دې دا مسله ټیک ټاک انویسټیګیټ کړي او بیا دفتر خارجه چې زموږ وزیر خارجه هم لاړه دی نن د چین خصوصي ټیم پاکستان ته را روان دی چې هغه به د پاکستان د حکومت سره په یو ځای باندې د دې معاملې تحقیقات کوي چې آیا دا مسله بارود څنګه ایښودی شوې خودکش حمله شوې دا څه شوي دي په ټولو کیسیزونو کې چې کوم دی هغه لګیږي د انفارمیشن د پټولو پرون هم کوشش شوی او نن هم د هغه انفارمیشن یو ډېر معمولي جلک ورکړی شوی دی عرفان صاحب. ایسا که موږ وګورو کنه چې کوم په دنیا کې کوم ملکونو ترقی کړې ده او د هغې د ترقۍ راز دا دی چې یاره هغه خپل عوامو دپاره د هغې د تحفظ دپاره هغوی څومره فکر مند دي او هغې د هغوی څومره سهولیات ورکوي او په هغې باندې هغه څومره سټینډ اخلي. تاسو وګورئ چې یاره دغه مسله کومه پرون شوې وه دغه واقعه کومه پرون شوې وه په هغې کې چې کوم ابتدایي معلومات وو هغه ټول ګډ وډو خو حکومت په خپله باندې هغه ډېر زیات نور هم او نه شیر کول نه شیر کول معلومات پټول. ما پرون هم ذکر کړو چې حکومت معلومات پټي او نه په کار چې هغه پټ کی ځکه چې دغه که تاسو لوکل خلک هغه په دباو کې راولي لوکل میډیا تاسو په دباو کې راولي تاسو انټرنیشنل میډیا سره بس کوي چې کوم هغه ناسي په لندن کې ناسي په امریکا کې ناسي په بل ځایونو کې ناسي هغه هغه ځنه صرف ټلیفون کال باندې سره خپل کمنټس اخلي او پورا سټوري فایل کوي چې هغه دنیا ته بیا هغه تاسو ټول تصویر خي نو هغه ریسپانس چې دی نو هغه کې لحاظ سے ډېر زیات مسلې وي. صوبائی حکومت هم یو ټیم لیګل موږ ته پته ونه لګېدل چې هغه او د هغوی ریسپانس څه مخې ته راغی ځکه چې واقعیا دلته شوې ده په کار کې صوبائی حکومت په هغې باندې یو موقف مخې ته راغلی وی بیان مخې ته راغلی وی خو هغوی بیان مخې ته را نه لې نو دین هم دا ظاهریږي چې دا ایثار کړی شوي دي ته ویلی شوي چې تاسو بیان نه ورکوئ هغه ورته چا ویلي دي هغه به وفاق کې کومو ادارو ویلي یا چا چې هم ویلي هغه یو ځان ته ډیبیټ دی عرفان صاحب بغیر یو تاسو نه ذکر تپوس تر کوم بیگا وزیر اعلی صاحب د دې مزمت څه وخت کړی پته تشته سکم نه بجی هغه د دې مزمت کړی دی حادثه سار څه وخت شوی ده اونې می بجی حالانکه دا مزمتی بیان د دې سر تیاری زه د وزیر اعلی صاحب د ترقی افتا هغه تاسو ته مازه د دې مثال دغه درکو چی یو حادثه یا یو سانحه و شولا د چینی انجینران دی په هغه کې هغه بورا خپل ټیم سره د انویسټیګیشن افسرانو برازي او هغه بدل تکینی او سره د حالات ملا با انویسټیګیټ کوي. یس دلته په پیښور کې پتی رو هغه سو کلونو کې 1500 دماکي شوې ده یوه چا تحقیقات کړ نه شو هغه د خپل نه شهریانو د پاره پورا استا مشينري دلته راوړي او پورا په حکومت باندې دومره دباو اچي چې تاسو بر دي صحیح شفاف تحقیقات کوي. دلته موږ خپل خلک په خپل باندې وجلې دي یو دماکي تحقیقات نه شو او نو موږ کمزې کې ولاړ یو بیا خلک کمزې کې ولاړ دي کومه هغه حرکتونه هغه عمل چې کوم موږ په خپل ملک کې د خپل خلکو سره کوو هغه بیزتی کوو د هغه سپکاوالې کوو هغه زیب زیب باندې ودرو څوک خپل کور ته نشتلې باقاعده به هغه سره شناخت وي خو دا خپل کور ته اجازه نشته چې کوم کار دی هغه کار نه کوي نور کارونه هغه کړی دي کم ځنه راغلي سل راغلي چرته ځي ولې ځي کله به بیا واپس راځي دا ته پوښونه دي ساسي کوم کار سکیورټي ایشوز دي تر هغه تعالی شو اخلا دا سره گاډه ده هغه هر څه وکا او هغه کس چې کلیئر وي او هغه سره کارت ډی ډی کارت خپل ځای ته پرې ده اوس غیر ضروري مونږ په دغه معاملاتو کې نختی یو اوس تاسو یو هغه بنیادی خبرو کوم هغه ته وژن لاسه تاسو ته پته ای چې د خلکو په زلونو کې د ادارو کا پولیس دي کا غنوري دا یو خلکو نفرتونه ډیر زیات خور شي دي نفرت ډیر زیات خور دي او هغه اوس د لری کېدو کوشش کیږي خو هغه سره لار نشته چې دا څنګه لری ځکه چې د خلکو تاسو دومره سټرس ساتلی او د خلکو تاسو دوم کړی دي د خلکو تاسو دومره تنگ کړی دي چې هغه زله اوس تاسو ته پاکيږي نه اوس چې کوم حرکتونه مونږه د خپل خلکو سره کړی دي منګ کول دا پا
په دغه معاملې کې هم دا خبر راتلا چې موږ یو سټېټمنټ جاری کړو یو بیان به جاری کړو دا معاملې به ختم شي او هغه لپاره هم تاسو قتل چې ابتدایي دغه شانتي کوششونه وشو صوبایي حکومت ودرولې شو چې ستا بالکل هیڅ کار نشته صوبایي حکومت هم هینډز اپ شو هغه هم لاسونه وشتل چې بالکل سر تاسو سوای موږ هر څه منو موږ خو صرف راغلي په هلی کاپټر کې یو چکر هم ولګو واپس بلل شو زموږ سره کار دی او زمون کار سره چې موږ بیان ورکو نو هغه ځکه کې رالو خبره دی زه تا چې کله دباو راغی هغه وای چې نه تاسو کوم ډرامې کوي کم کارونه کوي تاسو په خپل ځای کوي موږ به خپل خلکو ته پوس په خپل باندې زمون سره په خبر پښتونخوا کې زمون سره په خبر له اسه دا یو یو هغه دادی چې ګوره دا د پاکستان د سلمیت دا د پاکستان د امن او امان او دا د دې د ملک سره د دوستۍ هغه شی زونو کې اسه نه چرته خندان راولي یو معمولی سټېټمنټ نه دی جاری شوی جی زه تاسو زمنګ سره د الله په فضل سره د شفقت ملک سے پشان کس موجود دی زن غنم چپ دی ایشیا کې بلغه د مقابله سو کاسي زو لکه ما چې سمره بازار کړو ما چې په سمره رپورټ ریلی د هغه سنس دومره ډیولپ دی یو ورځ یو دماکینه په سخت صرف سمیل بوي کو ماته ویل لحاظ لی دی کې دا قسم بارود استعمال شوی دی یعنی د بارود او قسم میاد کو او د دې ریشو دومره ساتل شوی او د په دومره ذکر را دغه شوی ریلی زه حیران پاتې شوم چې دا لکه دا یعنی دا سمیل نه مغه ته پاتلې تاسو پاتې دا هغه کسو چې په کراچۍ کې خودکش حمله شوی و او چې دا لاله ویل دا خودکش حمله نه ده شوی ویل دا اصل کې دا قرآنی آیات او د چې موږ بم په دغه دي کې خود شوی چې کوم دا غزل جنا جلوس باندې شوی پرون دوی هغه نه دی بوتلې لته نه دا خدمات اغستی شوی په دې عقل باندې چا دا زمنګ د ویډیو چې کوم ټیم نه چار رسیدلې چې د دوی معلومات شوی نه دا غنه نه دی شوی پاکستان په سفارتي توګه سفارت هم په ټوله دنیا کې چین ترکیه او سوم ملکونو کې موږ سره اله ولاړ دي نور غره په موږ باندې نو څوک اعتبار کوي او نظم خبره څوک مني او دا هغوی سره موږ داسې قسمه دا کارونه کوي چې یو سات پروند د بیانونو د چپول کوشش وکړو چین په خپل د غزنې ټیم روان که زمنګ ادارې د دې لایق وي او د دې قابل وي چې په خپل کولې شوی هغه به د بیجینګ کې ناسو ویلکم بیک کړو ویلکم یې ونه کړ بلکې هغه رال او د دې د خپل ټیم باندې تحقیقات وکړو همدا د نخې منز نننې پروګرام اجازه ترګې د الله پامان.